مثبت ژوند. قدر منه اوریدونکو ستړي مشي د مثبت ژوند نننې خبرونه ته مو هر کلی کوم. که مو د شاوخوا خلک دغه ځانګړتیا ویلري نو کوښښ وکړئ اړیکې مو ورسره پرې کړئ. حسد، کینه او بخل هغه ناوړه پدیدې دي چې خپل شخصي او د هغه د چم گاوان خلک تر خپل منفي اغیزې لاندې راولي. حسادت داسې یوه ناپسنده ځانګړنه ده چې حسود کس یې په هیڅ ډول د پټېدو کوښښ نشي کولی. هر څوک په هر موقعیت کې پوهیږي چې دا یو حسود او کینه کښ کس دی. په دې خپرونه کې مو درته د حسودو کس د پټو نښو نښانو په اړه معلومات راټول کړي. هیله ده د خپرونې تر پایه مو ملتیا وکړئ. حسد او کینه کولی شي دوستانه اړیکې تر خپلې ولکې لاندې راولي او په دې سره د دوستۍ خوږې اړیکې او دوام له منځه یوسي. حسود کسان یې د خپل تفکر په کچه تاسو زیانمنوي. اوس پوښتنه دا ده چې آیا د حسودو او کینه کښو کسانو له شر څخه د خلاصون لارې هم شته؟ د حسودو کسانو نښې نښانې کومې دي؟ دغه پوښتنې مو د دې خپرونې په اوږدو کې ځواب کړي دي. د حسود کس لومړۍ نښه د منفي انرژۍ تر څنګ نیوکه ده. ښایي ستاسو تر ټولو نږدې دوست په تاسو د خواخوږۍ له مخې نیوکه وکړي، خو ځینې وخت نیوکه د منفي انرژۍ سره ملګري وي او د حسادت نښې پکې لومړی ښکاري. غوره دوست مو چې کله هم غواړي پر تاسو نیوکه وکړي، نو له جمعیت یا د خلکو له ډلې لرې په یوازې توګه تاسو خپلې تېروتنې ته متوجه کوي. خو حسود او کینه کښ کسان بیا د دې چارې برعکس د خلکو پر وړاندې تاسو د خپلې نیوکې هدف ګرځوي چې تر څنګ یې خپل رښتینی حس هم تاسو ته لیږدوي. د حسود کس دویمه نښه شایعات خپرول دي. حسود او کینه کښ کس مدام په دې هڅه کې وي چې د نورو پر وړاندې مو بې ارزښته معرفي کړي او په تقابل کې مو ورسره واقع کړي. دا چې دا ډول کسان د بیلابیلو لاملونو له کبله پر دې نه توانیږي څو د ستاسو په شتون کې د نیوکې ګوته ستاسو پر لور وخوځوي، منفي ټکي مو بیان کړي او په اړه مو ناسمې ویناوې وکړي. ستاسو په شتون او د نورو پر وړاندې مو په غیبت لاس پورې کوي، منفي ټکي مو بیانوي او تر ټولو بد کس مو معرفي کوي. د حسود کس درېمه نښه دا ده چې که کومه نوې لاسته راوړنه لرئ نو مبارکي نه درکوي. دا نښه د حسود او بخیل کس تر ټولو لویه نښه ګڼل کیږي. حسود کس مو په لاسته راوړنو نه خوشحاله کیږي او مبارکي هم نه درکوي. دا ډول کسانان کله چې تاسو د بریا او خوښۍ په حالت کې وینئ، نه یوازې دا چې خوشحاله کیږي نه بلکې خواشینی کیږي هم. که تاسو غواړئ چې تر ټولو غوره دوست مو معلوم کړئ، نو په وړاندې د خپلې بریا په اړه ووایاست او په اړه یې د هغه کس عکس العمل ته په تمه شئ. دا طریقه کولی شي له تاسو سره د حسود او بخیل کس په پیژندلو کې مرسته وکړي. د حسود کس څلورمه نښه دا ده چې رښتیا ته برعکس جلوه ورکوي. کله چې تاسو خپلې جامې پر تان کړي وي، د سر ویښتان مو په منظم ډول جوړ کړي وي او یا کوم بل مثبت ټکی ولرئ، نو حسود کس به مو پر ظاهري څیره په شدت نیوکه کوي او حقیقت ته به برعکس جلوه ورکوي. څو په دغه برخه کې مو پر ځان باور له لاسه ورکړی او ظاهري بڼې ته مو زیان ورسیږي. د حسود کس پنځمه نښه دا ده چې په لاسرسي کې به نه وي. کله چې حسود کس ته اړتیا لیدل کیږي، نو لاسرسی به نه ورته کیږي او په ساحه کې به نه وي. دا ځکه چې د کار د ترسره کولو وړتیا به نه لري او له کاره به ځان پټوي. له دغه کار څخه د حسود کس موخه دا ده څو تاسو له خپل ترسره کیدونکي کار سره همداسې ښکیل پاتې شئ او د خوښیو فرصت له لاسه ورکړئ. د حسود کس شپږمه نښه دا ده چې دا ډول کسان په پرله پسې توګه تاسو د خپلې نیوکې هدف ګرځوي. حسادت یو ډول منفي انرژي ده. د دې لپاره چې حسودو کسانو له دغه ډول انرژي ځان لرې ساتلی وي او د خوښۍ احساس یې کړی وي چې د منفي انرژي پر مهال یې نشي درلودی، په پرله پسې توګه به ستاسو په لور د نیوکې ګوته خوځوي څو په یو ډول یې په وجود کې روحي تخلیه صورت عمومي. د حسود کس اومه نښه دا ده چې دوی به ستاسو ذهنونه درگیر او مشغول ساتي. حسود کسان معمولا په ډیرو کوچنیو موضوعاتو ستاسو ذهن مشغول ساتي او د پرمختګ مخه مو ډب کوي.
دوی دا کړنه د دې لپاره ترسره کوي څو په خپل کاروبار کې مو ثابت پاتې شي، پرمختګونه کړی یا بیا یې هم کاملا له لاسه ورکړی. حسود کسان فکر کوي په هر حال کې د دوی په پرتله غوره یاست، له دې کبله هر کله چې ورته فرصت برابرېږي په تخریب مو لاس پورې کوي څو د خلکو پر وړاندې مو ارزښت کم کړي. د حسود کس اتمه نښه دا ده چې په رسنیو کې به منفي نظرونه د دې له کبله نشروي څو باور مو له لاسه ورکړی. که مو ولیدل چې یو کس مو په پرله پسې توګه د نیوکې هدف ګرځوي او په اړه مو منفي نظرونه نشروي، پوهشئ چې دا یو حسود کس دی او په ریښتینې توګه یې موخه نیوکه نه ده، بلکې غواړي له دې لارې ستاسو پر سپین باور تور داغ کیږدي. د حسود کس نهمه نښه دا ده چې کله تاسو له غم او درد سره مخ کیږئ، نو حسود کس به ظاهرا غمګین خو په باطن کې به یې د خوښۍ ګلان خپلې غوټې سپړي. کله ناکله یې دغه خوښي د خبرو او سترګو د حرکاتو پر مهال له ورایه ښکاري. همداراز حسود کسان ستاسو له یوازیتوبه پوره پوره خوند اخلي. کله داسې یو موقعیت سره مخ کیږئ چې د چار چاپیره خلکو توجه ستاسو لوري ته دراوړي، نو حسود کس با کوښښ کوي څو توجه د ځان په لور ور واوړي او په دې سره ستاسو ارزښت ته زیان ورسوي، چې دا ډول حسادت تر ټولو علني او ښکاره وي. او د حسود کس لسمه نښه دا ده چې کله ناکله یې تصمیم پر دې شي چې په فزیکي ډول تاسو ته زیان در ورسوي. حسود کسان دا کړنه د دې لپاره ترسره کوي چې دوی ستاسو د تخریب هوډ لري، هغه که په هر ډول وي، فزیکي یا روحي. که تاسو د خپل چاپیریال د خلکو په اړه له لږ دقته هم کار واخلئ، نو کولی شئ د دوی شخصیتي ځانګړتیاوې وڅېړئ، ځکه چې ډیر کله د یو کس باطني ځانګړتیاوې د دوی له ظاهر څخه معلومیږي. اوس پوښتنه دا ده چې په دغه ځانګړتیاوو سره داسې څوک شته چې ستاسو په شاوخوا کې ژوند کوي؟ که غواړئ د خپل شخصیت پر ځانګړتیاوو پوه شئ، نو هرومرو دغه خپرونه وڅارئ. تل په یاد لرئ، په هغه موقعیت کې له پاتې کیدلو لوی ریسک نشته کوم چې همدا اوس قرار لرئ. اوریدونکو، دا نن دا خپرونه مو همدومره وه. خاد او بریالي اوسئ.